عمران والا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. قال الله تعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما تخوف على أمتي الهوى إن أخوف ما تخوف على أمتي الهوى وطول الأمل فأما الهوى فيسد عن الحق وأما طول الأمل فينسي الآخرة وإن هذه الدنيا ذاهبة وإن الآخرة إن هذه الدنيا مدبرة ذاهبة وإن الآخرة مقبلة آتية ولكل واحدة منهما بنون فإن استطعتم ألا تكونوا من بني الدنيا فافعلوا فإنكم اليوم في دار العمل ولا حساب وإنكم اليوم ولا حساب وأنتم غدا في الآخرة ولا عملا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قمت في الصلاة فصلي صلاة مودع ولا تتكلم بكلمة تعذر منه غدا وأجمع الأياس مما في أيدي الناس. ده الله رب العزة ومن قوتها سبحان دي بشمع إحسانات ومن قد الله ده إحسانات هيتس قدر أنكم وما قدر الله حق قدره دي خلق ده الله قدر أنكم سنگ حق چه دا اللہ دا قدر کولو قدر تازو بیجنی دا کلو نا دا کلو دا کلو چی دے دا دا قدر نا دا زمان مائی چی دا جوار دوم روشو ولی اسی گٹا تکی دا
agar kata de gilu panab kari khuda sadi pe itminan na kaji da allah qadar se matlab de sha allah rabb le zat de tamam kainat khaliq de aw de malik hum de adre razik hum de وَاللَّهِ أَشْكُو إِلَيْكَ لَيْسَ لِي مِن دُونِكَ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ إِنَّمَا أَشْكُو بَثِّي وَحُزْنِي إِلَى اللَّهِ طول فرياد الله تبكو إِنَّمَا أَشْكُو سُورَةِ يُوسُفَ Zagilakuma, ya hayu, ya qayyum. Gilakwa, shari har chata na kayyum. Anna har chata kawalash. Dushman tatu gilakawalashi, bimani wala. Allah ta shakayat. Namaz ko bassi rizal gham var gham khpal shakayat kum gila kum pahuz ni da khpal gham allah Yaqub alayhi salam wa yishu rama zamanu rama sa rasa ukuro rama zamanu rama da gama shum bachuri sa rasa ukuro no allah rabbal izzata Rama chaar na raj ho zata ta gila ko baas ban israel garb shu tot ban israel barbaad shu da allah khalak akhsara ash gila qay be qadr zaman da be qadr zi sahali Spera susavi. Dua bina lagi. Ashapur Sheikh, Warbandiyan Ravas, Allah de kabar ke amatun awaj. Plar zamanu khapakadao. Nagovi chitarashao. Zamun na razamun plar razaka. شیخ را خلق والله قرآن کریم و رست غد وال کو دا غستر کو کی اوخ کی را گلی شچی کرے حقا برے بی اگوی شیخ سیب ستا پوالی ماما پی اوگرا خود ما زر نمایی نزد وسیع جلو کم دیمان خود ما زور نمایی ما و دم آبی اومد همون چی دست پیروز سرگردو همون حق دارانو بی قدری که او او بی عزتی که او پردی سریتا قیامت نخی تو به ما پردی سری اقصا اباهو پلار نبال ریشی پلار تبا بدی را دیوئی پلار تبا سخت جواب ورکی پیلی نشم خوز چوم چوم اقصا اباهو پلار بل ریشی حال داده چه دا زوی دا لور داده دی پلار منی دا منی از مور منی دا بیدی بدی خوشحالی چی اللہ دا بڑا مرکا چی دا شی ما تاوالا شی نستاو دی بم تا توائی چی دا بڑا مرکا چی دا شی را توازگار شی دا روزی باقت دا بڑا مرکا نو چوک پاتی شو دی تا
تاجر واقع استاسو سکول پا کتابونو کیا ادا کمبل لارا جدی بارو اسو تاجرو غٹ تاجرو ٹوخی او پی کرونا واپی ادھر ٹوخی کی ورو تا بچی دا کرونا ولگی یہ خدی ہوتا ہوئی اگر یک پل بھی تو دا کٹی ولا بار سام کو یخو اواز ای بچی ہے مالا خو یخ کی اگر خپل بھی تو ہوئی چلار شا او سامان کی چا کمبل پروت تا غراوڑا واپی ہوئی واچوا اگر آگے نو پینچی چوٹی راو آگے ستا اگر کمبلی تا ستا دا خیادا دا کتابونو کی شتا دسکل اگا کمبلی نیمو اگر ایچی بچیا نسی دیوی چه دارا منی طول واچوا کنا بغر که واچوا اینا نیم دادا لگدم کنا زما دادا اون دا کسی زبا بار کن کنا نیم دادا لگدم دادا واری دا اللہ می باشی سکریر تو بینی وتندیا غرق شوی وکمبخت غرق شوی وگوانڈی غرق شوی اقصا اباہو ابیو دادا بلرگی مسجد اقصا تا مسجد اقصا ولی ہوئی ہاں ذروائی کنن تو خوتا انجیگم ہاں لری دے پلار او مور پلار لری کی دا قیامت نخی دی و ادنا صدقہو اچھا تسا دوست کے گون تکی تا پیسہ گیو لور کڑی یا سارا سا خوادے خواد کڑی ناگا بزان ترانی جے کئی و ادنا صدقہو دا قیامت نخی یعقوب علیہ السلام انما عشقو بسی و حسن ولا تقل لهما ابي ودادا تمويا اوف لفظ اوف يعني دي ابن ويك ادنا شي بلوي نغبا الله غيره ولدا جواب سره هر هر سره بلشي جواب نشور کوله چوب دي منغم عمران خان جو بادشاہ اگلا جواب مور کوله شو نشور کوله ہن مخال پسی جوڑ کو کندلو دکاو بدی ردی کو لیکن دا پلار رو دا مور رو بلشان دی اموری چمرکڑا دا ہر وینی دا ساز کی نباواز راتا چھ بچوڑی اتا سنگئی بچوڑی اتا سنگئی بچوڑی اتا سنگئی اللہ جس ہمگو نونو مگا تاز سمار همنګ دې سوي لوی ګرځو سپیر سوسړ ګرځو څوک چې غوړ ګرځي هغه په دعاګانو باندې غوړ ګرځي څوک چې عزتمند دی هغه د دعاګانو په وجه عزتمند دی موسی علیه السلام به الله ته قارېده سختې سختې خبرې به یې کولې هغوی به ورته دعاګانې کولې چې دی به ووت نو هغې به شروع کړه ایا ودا چې دیو د بلختونه په کار دی دا زو کسان دی د بلختونه ولا ویسې نشته تکلیف دی ها دا به له خدای ورکړي ها راشي کنه دا د کم وختې سبب دی چې د بیان او د قران په وخت کې سره دای چل کوي ای ها سکینه نه ده دا دا الله لعنت ده شیطان په کې ننوتی دی سکینه دې ته نه وایي چې ته د حق په وخت کې وده شه
Walak lang kung hindi ko eh. Dahak na ba yan eh. Wala na. Well, dahak ako siya lang. Patahiyat kenay, ya wadre ko yaw sa ati. Ako, panpir siya, matalibang mo darawal, may wadre ka. Parang may palas. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi baas ko sahabi utawai namal mutalak rele salam ni anta wa malu ka ya bika to sta mal sta da plardi sta da ni kada kamara ko da ho tala plar zan wajal le azani وګه کړلې او زما بچر ته بچو شي او هغه ځانان په کومه کوټه کې نه استي زه چې دې کړې چې نو سره دې وې چې الله وبخي هغه د کور شاته د فراز دې د کور نه پرون می دروازه کې تا کړه دند سپیګا پر نو زه دا دروازه بیا ته کوم دا زه ولې بیا ته کوم تاسو ته پته شته خبیر تا کم دن دن آره پور خسین کم سبیت اللہ مبارک دے که سواب دے پکی آره وزیر باتا خپل صندوق پیلٹا و نور پی شکایتو کوئی باچاستا نروزانا یویو نگا پٹای ملکا لرا Ada wadah mahu di dalam negeri siapa? Ayah. Ayah. Baca mahu di dalam negeri. Agak begitu jadi setiap hari. Jelas, sunda kalau kata sedih sekali buih lagi. Terakhir jangan. Ia nak kaya ya, sudah tadi cerke. Ia lagi, sudah tak kau orang macam itu mas nasi mas. Pada halat mana nazar cum. قرآن کریم دا زندگی آئین جوڑ کئی آئین چه دا قرآن چوئی تا استا پا تسبو دی اللہ وورو لگئی استا پا زفو دی اللہ وورو لگئی استا پا اعتکافونو دی اللہ وورو لگئی استا پا علم دی اللہ وورو لگئی استا پا منزونو دی اللہ وورو لگئی چی یو آبای او دادار نخباو نو قدمنا الى ما عملو من عمل فجعلناه هباء منصورا ولی خام خر سڑے خخی کن خخی خر خر او دا وی چیز ما پس مگا کی دی خر خخ کو وی پناک بنتی خیزی نو من طول تاسو چیو گیز مکا کی با خخیگو چی بین دی خلقو تا نگدی نمستی تا پا گیزو زورت شو مالی ابن آدم او الفخر آدم او دا آدم دزوی او فخر سر سدی اولو نطفا و آخرو جیفا اولی نطفا و آخری مردارا زر زر خخوای چی بین تی بلا داغا خدا چاگا زوی ویشتا و دو کور نگزار اکرا دا خدی بواجا والا مور کتی دکنا اشی کی خیلی اصرای چی گردی و حالات معلوم آئی اخیر آقا بلا بجر زنانا پالا لوا زانا جینے وا دیو اچو بے مندو بے آگا دا سوک دیتا خونا پیجن دو کالا جزا بل دیتا بودا یه خدا و ربا او دو بودایگان و ربا
Allah angrez lahum rizq warke di mane moye jama kota gai joda karda ho angrezan da se da se mahalla tayar kar di jilai misal nishta motor evio makana tiu aga te tul Allah wa gesto aga khade talaq kara aw garde da ba More was he. Another paranagar is a power of a lot of patalagas, like his mamma is over. We are here. The array of a hook of the circuit, but that's a funky hook is self a lot of serenity. Haramito Makawa. Hulu Linas Husna. We are letting Taluk by that woman. Allah is the one who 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 is the That's it, another brother. That's it, another. Allah, you must watch. Allah, you must watch for my. Was a hat to rub behind his kid. Maybe there's not. The law was up to see the more black. Now, what's up? د زه خروم شته چې بلرونه ویشتل د زه خروم شته چې مین دی چې زندې کړ دی ا د زه خروم شته چې مور ته د پای ویلې پرې دا د پای وای د پای د سپې نه د پای دی نه کاری دا وای Muitas musulmanani um. Kala de la Arab, do Bruno Halakrawa. Awewe. Amanna, mangiman da orde el ala rasula. Ulla tamunno alaya aslam. Ulla. قل تمنوا علي قالت العرب آمنا قل لم تؤمنوا ويوتا تاسو إيمان ندروري ولكن قولوا أسلمنا دسي وايا جاسي تابيشيو جنگ سرمكو ولما يدخل الإيمان في قلوبكم او لا نه ده داخل شو ایمان ستاسو زرونو تا ایمان ده زر شده یا هی نگرو لگه ده خستا او ایل ویخشو او پو بردی که دانی واچه ولی نو ده ده دانی مثال ده چه ده ده چه ده ده ایمان خوب ده دانه کی پرکی یو ور ونده کی پوتس که شیده جواب پیده ایدل ده داسو کنا دغه پټس کې شی چې ګورو دی نو الله دا عادت دی چې دې دا نه سمجو په پورته تیغ راوخی دی نو په پورته چې زونه چې وشي نو دې ته د اسلام مثال ورکوي او هغه پټ کې شی نه دی هغه ته د ایمان مثال ورکوي کنه پیګبي نو چې هغه دې سپګو خوړلای فقیتی شیطان ادھا جوار ہوگا رلوی وطن ڈاک کو پتاسو پسی دی قرآن در پسی شیو لانا با ایمان جدا چیز دی ایمان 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 و بحانی فوی بسید دی اکتا کا چیز دی کنا یہ دی بیتانگی ورد دی یہ بھی خول خولی میوے کئی
دومره ګیلی کوي یا ایو الذین آمنوا اتقوا الله دا الله نه ویریږئ دا ایمان ستاسو په زړونو کې وایي نه دی راغلی الله نه یره تقوا الله به مانه خفه شي الله به مانه خفه شي پالون کې زمونږ ستاسو څوک دی یو الله نه زوی زمونږ پالون کې دی په تندر دې ویشتی شي نه ښځه زمونږ پالون کې ده په تندر دې ویشتی شي نه خاوند زمونږ پالون کې دی په تندر دې ویشتی شي نه لور زمونږ پالون کې ده په تندر دې ویشتی شي نہ بلار زمونږ پالون کې دی په تندر دې ویشتی شي پالون کې زمونږ څوک دی یو الله د مخلوق نه د دره تمې کټ کوي اګه ځان د یونټي به مونی نو هغه باغ بډای ته به سپې په نظر مونږ ګوري یونټي به مندا هغه یونټي به چیچړې شي اې دې ښاشه دی اوس ناري نه چې بډا شي نو دې نه بدمور کی او خله چې بډای شي نو دا سم بدمور شي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله مؤمنان والله نبيه غي حق تقاتي بحق يرى حق يرى السيد ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون غير بغير الإسلام أو الإيمان نمخك لا نرشي غيره چا په لاس کې داشتې چې دا مسلمان مړ کی شوبه راځي که نه خپله زندگی په دې اسلام را ټینګه کا یو دانده ده ډاکټر ته وایه ماته انجکشن وکړه دې ژبه کې او دا څوکه تې کټ کوي او دې شونډو کې بیا خبر نه شي کولی الم نجعل له لسانا وشفتين الم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين انسان نجم لنا اسخلك من الجبل کبیر کې کې خوبه نه کنا ها وای نا اوذ بالله وای ها مونږ د الله نه راځو شي او وای مزه کلا بشنواز نه جو شکایت مې ګنل بشنواز ازنه جو شکایت مې کوند ها لښپېلې دې ډېر ارمانیا وای دا واځ ارمانی دې نو دا د دیو جن ارمانی دې چې دا د خپل دا جپنا دا نلونو نراجده شهره چو حقایت میں کند کلچ داش پیلے حقایت کئی دی کسی خبری امرا دی وز جدائی دخپلی جدائی نا شکایت میں کند کرنیستان تو مرا ببری دان داش پیلے وی چی اللہ زخو د خپل لغه جوړ جاتې نه علاقه شوې ما اول جدای ها شکایت مې کنه د الله نه جدا شوې دا یې شکایت کو انسان نه دې ته بل چی دې الله رب دې زکه نسی
دیگه بده خبرو اسمان ستاسو مسخر ده زمک ستاسو مسخر ده نور ستاسو مسخر ده سپوگمه ستاسو مسخر ده ستور ستاسو مسخر ده دریابون ستاسو مسخر ده انسان اتولی لیوانه شهی دا چا مسخر کردی؟ دا ما پلار مسخر کردی؟ یا ستا پلار مسخر کردی؟ دا اللہ مسخر کردی سخر لکم ما فی السماوات والارض جمیعا منہو دا یو اللہ للا سلی اللہ تاسو عزاو تاسو لدی جنم حالا بی اوپی جنی چی تالک اللہ دا کلام ندے دا دیکھ پل زرد واچو تلاوت چیئے دے منو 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 پانا آرا منو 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 پانا آرا اس موبائلو گروہ آتا منو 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 پانا آرا آرا دی منو منو تو زورت نشتی سواری سواری دیوارا وقضا ربک اللہ دی دیلا چی وستا سے منگرا شنو سبا کو وقضا ربک اللہ تعبدو اللہ ایاہ و بالوالدین احسانا دی آیات سر بچیت کهو دا با ویو که نویو ویو با نزداخو منگو تاسو دا بادشاہ خبر کهو او عمل پی نکهو مثال دا دیشتی مرام خان تاویو چی دی بادشاہ اندی پیجا اللہ روکی نزد خبری طولی خطا دی ایچی سوی خطا دی نور یو سره عمران خان تن چل کوي خپل واسه پکې کوي نو د الله نه سیوا د بل چا عبادت بندګي عاجزي ظاهر به نه کوي او بل والدین احسانا ابیا دادا سره احسان کوا الله احسان ته ته وایي بیع وزا خو بیع وزا خو د الله د رضا لپاره سړی راغی پنجابی ما سره تعارف نشته یو پیره دوره غلی وم ما سره کېناست ما دوره ما ته په پښتو څخه نیمنجې کولې هغه په اردو څخه نیمنجې کولې څلور منټه یا درې منټه ناست دی اسې نو ما ته یې کړه ته هم نه کته کته یې کړه کېږي به هم لږ کړه دونه باندې ډېروس د زرو زرو غواړی ستارې تلر را ما خل جره دا درم باندې نه تا وکړو دا دوه باندې نو به یې وو باندې مله به حساب هم نه راته به حساب کې 1 لک روپۍ وي دیپ دی پنجابی باندې ستاو اخیر زد آغا چو ما زمان لاز که چه قلمو خود آغا بلده که بشاید چه داوا چه احسانی کود اللہ دا پارا اپنی چی دا پاتی که نناس مور پلار سر دس احسان کوئی لکه الله مونږ تاسو سره احسان کړ دی جال لکم الارض فراشا زمکه لکه فراش کړ دی اته مالک ګرځولې اسمان یې لکه چت کړ دی نو څوک مې ستوري اهې بلون دې نه راځي واتسمو بحبل الله جميعا دا الله په دې رسې باندې مضبوطی ګوتو لګولې دا سن جاتې اهې تلاوت نو زوی فائدې کار کوي زمان نه لعنت وای ختم مې وکړو شپږ ختمونه مې وکړو شپږ ختمونه ختم مې وکړو دا سره دې باندې کړ دې په دې چلو شو چې الله رب دې ستا دې مخ ستړي کول apatavani da quando ullasto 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 ullasto
Then Mughal is a palib bani, lasne kidio, palam bani, lasne kidio, pumim bani, lasne kidio, deers ne kidio watery. Bahat chodi sakna harami to guna ke. Bahat sune ke khesta polai bohko. Ala pase pagi dokol chunde ke. They were the last to have the key. I don't know the day. The one I see. Beyond the rich to Quraishi. A dimmy body like a beer Quraishi. The big queen of Quraishi. Nation. The chum chum, this is all for my lady. My poor little girl can't hand it again. The only one is though. Yoli one in Ruh, Yoli one in Nabi Muhammad, Sallallahu Alaihi Wasallam, Yoli one in Hud Alaihi Salam, Yoli one in Salih Alaihi Salam, Yoli one in Nuh Alaihi Salam, Yoli one in Nazeer. Tikshwa Musa Alaihi Salam Sahir, Yo Sahir Lo. Quran is Garim Taja Shakra. That's a Bajak is still there. Bajak is a teacher who keeps us. What did the human be? How can I? Bajak English lamb never leo, Bajam English lamb never leo. Hustler, I'm more to Hosu to human decan at Monday. Islam set away. Islam in Kiyad. The خپل ځان احکامو د شریعت ته نو بل تن پچا کی روډي منډلې شي ابل بلار ګالک په خدا شی او ماشوم موږ ته په اړه ولاړه کتر راوړل بیا مو ته به وګورې کیو درې زرور مېنو چې له وایې الکسرګی د ذکرې دا خپل ځان شه دې So, what is the shadow? Allah, what is the movie? I will lie, Jamia, Dara, say that I was put on a say. What are the Faraku? I was done for the cave where the game was your way. I'm told the Faraku, the Faraku, you can. Told the Faraku, told. Took said, dear. Musalman took that to Michibele. Yeah. He took that to Musalman Michibele. That Numa was a plan. That a pretty clean Numa. She was so poised, Miagano. The man that took the Pusuki national at the Suki. I said, Allama Maulana, O Fakhrul Islam, O Plane, O Wajibul Ihtiram, the Baray, the Gilti Janam. Padilakum Musharib. Qazi Sebo, Mufti Sebo, Mufti Azam, Rakala Mukhtivim, Mukhti Mana Khatashe, A Mufti Mana, Azum Batabliyanu Ke, کیا دے چھ حمیر سے وہی کنا نو باس لارو بوتا سوان تو تاوی زنیم پی جاندے لے زخو پوٹواری ما نو مائی زماز مگنیش دے جتا پا ما احسان لے ما خود سردا خو کرو جتورا تیارا دا باران وری گی و گاڑی دن خدر بلاغ چڑھائی کی As you would dish there, Latin middle an hour or Zor middle Saroko. Look at the Patuarina, got the Katuarish in Malabutoki.
Namaz ma ganishte mai. Banda ji ne ke wo. Sami wo. Nada baran kun ki talabgari tos. Naz pala gawa jista talabgari. Nada baran kun ki talabgari tos. Pish adarao. Mokki daga gana mokki mokki kega. Mana ka shehe son. Ki khadidari tos. Ki agata akhli. For my son, Ale, she's a putuarima. She's a monopoly, the head, huh? The Indian Walaman Bashai, or the Angrizan Walaman Yay, or the Chinano, Chiniano Walaman Bashai. Rashi or Kalashi, what does he will be having lahi, Jemia? Ali Imran de che ma se para da e tilawat ta so kar de kana ta so da bi gala gala ji ta so we mata wa ta se mu bi hablillah jamia khata mana hukum da alim nas de rabbani alim nas de wa gar che ba era de Quraan ul-Wardi, Hadees ul-Wardi, Sanad agaste de kitabune pali darlum kiwildi. Zadata gurum payat, kana bashata hono gurum. Wala tafarraku farike mo jude gai. Wadkuru niyamat Allah, yad ki da Allah niyamat pahpal dhan, iz kuntum aadaan kalachitasu dushmanan vay. Fa Allah fa bayna qulubikum, na Allah mina wacha wala astasu pusrunu kidi yawbal sara. Fa asbahtum ikhwana tasuruna runa shuizu khusrur. Namanam akhu, Quran willinu. رور خضرور قاتلی رور خضرور خضی تغنی کی کنتم علا شفاق براتی مینم بعد دجانم خبر بغالا وانی فان قضاکم میناتا سخلاس کری شماس ابن کیس سرات رایا رشو آجرین انصار اوسو خضرش رون رون شیو نهایت رونا رونا شیو فاید اجره که ناستی بخواه اجره وی خبری اتره که را خوشات دان یهود من زور را گه شماس ابن کس لوی چلیو منافق را گه دو سر که ناست مسلمان هم سر که یو تیگلی وی اپلانی شی ستانی که وشاله شیطان متخته شماس متخته دوا که شیطان متخته دوا قبل شیطان نبی اسلام که نچی چلو هیلا لر رمگ نی خوریو خودی سزا پتر بندی رایه نو اخوانه اخوانه یو تس یو وکی تس بر وکی نچی چلو شو Dia Allah lepas dalam dia, dah haram itu lepas dalam. Jadi manis dah. Kharele deh, putih rujuk deh kharele deh. Walau tak perlu,
تاسو رونه وای په اسبات می نعمت خوانه او په غاړ جانم د ور وای الله ته اخلاص کړئ و من اعرضان ذکری چا چې زما د ذکر نه د قرآن نه مخ واړه او څنګه مخې ته واړه په تلاوت کې نه نه کوي سړی سره تلاوت نه کوي ځان عجز له آیت الکرسی نه ورځي لیکن احکام په کې مضبوط پراته دي د قرآن احکام په کې مضبوط پراته دي د قرآن باندې اعتصام کړل دي چې موږ غواړو ان ذکرې زما د قرآن نه په ایمان یې وایه دلته د ذکر معنی سبحان الله دی قرآن إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون بشريك ما هو هاي جزء في الأخير أنا مي أشكي روز خاتشم إيمان نشتي أشكي خوالي خوالي من قم مزارك وخير علي السلام عليكم الله خير كي الله خير كي الله خير تتما بخير وباس كي الله تتما بخير وباس كي د یګانو د زمرو د شادوګانو د ګیدړانو په منځ کې ژوندۍ تیرېستل د انسان به څومره ګران وي نهایت من اعرضان ذکری چا چې مخ واړو اعراض وکړو بې پروايي وکړه زما د قرآن نه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا يا الله ما تدوانا إنه معيشة ضنكا من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا لدرجة نجيب التنقي أتي شو توي كورونا ده من سرطة لأمون النور كورونا خمكو تنشن تنشن شو تتاسوائي هر سر تنشني دي دا ولی قرآن ته شاشو ده فاینه له معیشه تنده د زندګي به په دنیا کې هم تنګی په قبر کې به هم تنګی په محشر کې به هم تنګی په جهنم کې به هم تنګی ونحشره یوم القیامت عما او حشر ته چې دی ځي نو په ړندو سترګو به روان وي دغه کا پات درې کی په خدام نه لګي یا سره په خپل غم مخته دي انا ساش ته کوم صاحب پیدا کیو نو هاي هاي کوي خوې نو پسته به تاسو لوړې نو یو مل قیامت یا ما قال ربي دې بوې زماره بالي ما حشرتني اما تا ولی زرا ژوند کړم مړون وقد كنت بصيرا او دنیا کې خو زما غټ غټ سترګې خپل نظر مې و توه دې دا توه سره ته الله رب العزت به وته وي قال كذلك اتت اياتنا وخف وخفت اثرات له زما اياتنا او حكمنا فنسيت هات او تاړو کاتنه شي د دې څه ضرورت نه شي هي وې د بس ما په ستیل قران ویلې غر شي کافر یو کنه غر شي کافر شي دې کې مسلمانو خو کله مسلمانو حاج لالا بیت اللہ دیو کہتا ہے کہ تیسا گٹی دیئے دا خانی تیلیوانی شیئی یا کہتا ہے تو پارا نرات لکھنو شاعر بانے نظر لگی استاس پکوالے بزر کرا دیئے لاری گرک شیئی لکا زہوم دا شاعر اللہ نائمان تاسو ہم دا شاعر اللہ نائم نرس پکمی ہم دا شاعر اللہ نائم بیت اللہ هم شاعر اللہ دے صفا مروہ ایک دا تا منڈی وہی دا دیتے نا آگا دیتا منڈی تا ضرورت تے دا آگا دیتا منڈی دیتا ضرورت تے
بس لا ختم شو ایمان معنی محنت تو کوئی قرآن تو ہو رہی عدد کا آیاتنا فنسیتا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى او نندق شنت تحیر کرائی فیتا قرآن حیر کرائی قرآن پر رات آنا ساتھ لا یہ قرآن تو یا غلطا والغوانی لن مطلب دا دے منگا تاس پر سر پیگو نو زمان رون پیگو نو از ها چاہتا ہے انسان تو میں تاس ہوتا ہوں انتا اپنٹ کوٹے بتاو کیا دسے غٹے شیو ٹوکے با منگا دا سوا چاہو دشروانی بواغنو رابش نحمده ونستعینه ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد اللہ لا الہ الا اللہ وحده اي تاسي وحده ذاته تنرواليا خطبه بيان خلاصي يا خطبه دسري بي کو باسي يا عمل چيزونه بي عمل ټکلي او کنه چين يو ګړا راتلو مخ کو کړو چې دې شي نه به ورا کړو ازما بيزو زمانه ډوډۍ او ګړا وچي تاسو ناس کړه ما زو دا سره تلم کې نه تا مو چه په هو ما پورې د مې در داوا ته کوم ګورارولې مې چې نه شهرولې هغه کړه چې نه ګوراوا دا کې چې ما اوس کو ز سپورت روان شم په دې دې مې در راي ګورې کوم دې اسلام کوم دې وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى تَقْسِنًا تَهِرْ كَرَيْشْوِي وَكَذَلِكَ نَجْزِي وَكَذَلِكَ نَجْزِي مَنَا سْرَفَا شَغَا مِشَا قَارِ الزِّيَةِ دَي وَلَمْ يُؤْمِن بِآيَاتِ رَبِّهِ وَذَلَا بُوْقْ آيَتُنُو دِيمَان نَرَوَرْ شپک جوڑے آتک جوڑے وشل جوڑے ودیر جوڑے حرام مصرف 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 کنند سو جوڑی براتی پدی چاچو بانی ما بستن بانی پر توکتا توکی گانڈل دی او اس دسپو دو گولو نزیادی براتی دی او قسم کماردان لیوا بستی خال اگراولی نزو سراجو سبی زدہ کمان شیزی ناخلم یورا دې حیات وی شتل یا ټګر علی مې نه درې علی راي شاد دونه به دونه باندې خپو ما دې ته چې بګر شي دې به پږي هو مې کمی دې شي ولا لري هلا ولا منس رب ولا يوم من بیا دې ربي ادا لا په کوونه باندې هیڅ پروا نه ای او کوي وګو نو توبه وکما الله والا خلق دادی خپل ځان په شیشه کې ځی کوي او یا بیرې درو دی چې شادو شیم او که سپې شیم اشا اگر ورته وایي چې حضرت ته په مخ خدای شیشه وایي دا څه چل دی هغه وایي چې زه ځان ګورم چې شادو شیم او که نه یم الله یې موږ تاسو باندې رحم الله صابر اگے اللہ رسول ما تن سیاتو کا ہلن گتاو کا بڈا سڑے ما کمزور ہے نہ یاد میرے سلام تو فرمائے سم پیغمبر کنا او سم پیغمبر
السلام تواهذا صليتا قمت الى الصلاه قال ما انت وذريه فصلي صلاه مودع دسي منذ كا جزر وسخت الدنيا دق اخيرا منذ طواف الوداع قوم اجا طواف الوداع بيني الوداع تقوم طواف الوداع لشيء شاد بقولي شاد بقولي ليوجاي هاي بيت باتش هاي بيت زمان باتش بيت الله ولا ولد داد محبت وجديد يوزره بورن شيدا هذا باكستان ده بسيلي بجنيك يا غرزة سوبرم كوتو بتصوم آغا كاغا ده خاجان يانو متعلق فيسلي وورا ولا هذا بحيات بوكرم ما بيجا ولا ما تبي وورا أنا سرسيني رخول سرسي كده مرو سردي والي ورمي ده أنا بلا زيد ما ده كا فوتو كوات كا ده كا فوتو ما كوات كا دا من بيت الله نخوالو دا من حاجة لسوال نخوالو دا من الله خوالو الله ولو من ذا حديث جرادي حاجة الأسود دا الله دوال الأسود لي هي كجارم جارم پت بجارم پتی بوخ کی درمانة دا تو ایو دوری دا اللہ وخی مندر اس خطیاؤں کا گولے پتہ نہ لگی چی اعلانو چی ما دیگر پر ٹیم کے چی فلانے حق رسیدر لے قبر اللہ پشا گئی کی کنو دا چا سر دا ثبوت ستے کی سب ما خام رو جماعتی تو رسم نشتے او یون دا منگ لیونی نیو طول لیونی ہو لیشیو ما خفل یو خاص مرگری توی یہ نصیحت نہ تکو اگر ما دا طبیعت تیزا دا اگر طبیعت ما علم قرآن الله ورسول علم جزء ما نسأل الله خير ما هي نصيحة تبتكم ما هي صح ما هي دش زندگي بس كواش ده يغانو ده ليوغانو ده شرمخانو كمان كي قال ده ما دش زندگي بس كوا ندا بيماني هو ندا كم يوم تاني جوي زما بزرگي اگر تو نورم شی تو نه کا پرون چی تاج بیگاری زرگی کی نسازی زیوای زمان کم یو تن دلایتی چون کی زمان زرگی کی ننشتی چون که زی پیمانی وای نشید تا زنشم چون تو ولی زو ایا وقت تو باز که رمجان دیشی شو رمجان دیشی شو بیانی کو رمجان آسی خدا پشالی سالور کسان تو بخانه میگی گنا چی بزرگی کی نہیں وہ بھی ہے اللہ تا جانی ہو سن لا تو پے ہو تا گاہے ولے دیو دا تا دس مکہ دا دا ما ولے نہ دا ازی کی کمیونسٹ کا کتی ہے جو کمیونسٹ کیا کام زنیشتی؟ آه وقت دنیا رو آنکه. گوره دا علماء و قدر رو کهی، دا مور و بلار قدر رو کهی، دا مشهران و قدر رو کهی. خون و اخلایی. او دا سی خبر اما کوا چی سبابی عذر که دویم نساتی و دا رو کهو. ایلا کمال خلالور را که. طلبی خود او که دیوی چیز با مشوره و کم در مشوره نرست و بیاتا تا خبر او کم طلب کار در چکر اشکنه چکر تا تا خبر ندر کن تا بس بیاتا لپا مخشوره دسی ندر سباله بس بیارا وانده عبدالله مولی سوی چی مال اخبلا لور زمازوی لراکا زما خوخ نو قدرتی په یو وجه باندې د جمعات څنګه نو
matinkar kare ho hala de alim de zaman ulama di jins de ataz to chore da school aga margiri sadan pitai uto to ti ho to pitai pitai Untuk mulai putih bandi itu kan, syabur syekh tahu ni. Ia zahir sama, tu ukhyar sedina zahir sama darabani alim na. Aku tak makan nalari kerja kerja di pelat tu bumbui, pada kerumit nalati wahdi. Masa tak ada kinas tu disebut dia di lepas, masa ada kemudian. Ma, oh, daga asana mil mestia wa. Dumna tapar dolei, au yo desio. Dodri kashuka gabil. Daga daga dolei wa. Da chane shwa kawale. Ima wala buparit ke ukhas. Gabil na war. Au to jwar dolei wa mil ta ke wa. Au da na tu nore wa wali. Ma to wina zira. Ma ya. Vi akna mulsia wajji. Jadi, semalam dia aku lalu lagi. Pasti aku kahai, nuwarka kalau aku kahai, numur. Sengah aku lihat awal dah itu sudah terjadi. Mungkin aku tak suka sebab kibasu. Halah, nuwarka, nuwarka. Halah. Awak jadi tu, kerja mesti ada kerja. Itu skashi ni minyak ayam. Kalau anjir dia malah aku lalu lagi. Eka jua jila ka, awak ni larkom, ya boleh masuklah kamu. Kalau aje tapi agak mukawah. Aku dah lo, yobana shua kena pahesta terus ya sana. Aku wajah melaya so, aku jamaka pura naumedi. Amma biaya dinas darat tanah kita kalau bela sunu kiri. Jasa nasi laski. Hichana mani daya kinmara wala ki deva mal nukuri uki. Mimma fi aydin nas. Tal nukuri wali kai. Waskho da bandalu zamana da bandalu wadi. Tu bandalu warga ata bagi biya. Aho. Mala babi jilistani wala gai. Tal jilistani nala gai. Aka khuzana dumra dalugi mulushu da da Pakistan da da stanwala. Che pinza bori si muddi yo cha paisi hum di da stani khakawalo. Aka di akpal jib di ki di khalgu tawai, jane kanai. Jane kanai stani khakawai. Ta Allah di pata tu pikh ki, hatani bi akhlas ki. Esri da ijala ijala dwa kawa da si bimari da. May khairatu na kawa. Sumara wadi harami jamakuri. धूमर बुबंडल जब मकड़ी का नहीं पलक साथ की गाड़े तैयार पलक साथ के बुलीशी ना एक दादा का मापेदार शुभ दिन ना पलक साथ जारी मारा जब हो पिंडस पक सौ रुपए वाहली आगे मैंने तो कोर्स आते नहीं मकवाय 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 सवाल दर्द का कौन सत्राटा रबू 20 स्केल वाला रेडी जो तंग तुषी और 50 स्केल वाला तो वाला रेडी दस वाला तो उन तरफ और जब सम शे सम हे चुकता तो खैर ख्वाहन निश्चा खुजाना पुजूर द खैर ख्वाही ये महावल तैयार कई ना बखबर तो पीगी ना नमस्कार मुझे दिला बखूब ना वैसा बखबर तो पीगी ना Nama tak sabar ini, nampaknya. Hal ko pelas ke itu nisti. Ma'am diguna min kismir. Dari china jadi tamawa. Nudahkan apa itu zarar resi. Yo sebenarnya itu kudrati pastor buke badrata. Ichi itu tanjili. Jadi sebenarnya bazaan hamisah sate dia bata itu taklif resi. Ada kitabun masari. ویل سلام فرمایه غد دیاری شد دیاری کم با خون مطمئنی دو چیزونه دی یا هوا دا آو بلوغ دوغ دو میدونه دی
داسې ښکلی لک ښکلې ږیره حشام راغلې وه هلته ما یو شی راوړ بل شی به راوړ ونیویله ما ته ول اوسې ږیره راغل وه ما جنازه کوله پوټکي پوټې یو شانتي هلته پر څه بار دی په دې دنیا باندې زه په سایګاډیانو ډېر خفه کېږم په دې محلې والا دومره نه خفه کېږم لکه په هغو چې خفه کېږم ما هلته هر څه خوړل دي زه په هر کور کې آزاد وم او زما خبره به یې منله پور ما ته وایي چې په دې دغه کې په دې دواړو کې څه روا په دې دواړو کې څه روا زما محترمو ناوخته مې که په تاسو باندې خو نبی علیه السلام فرمایي وایي دوه شینه دي زه په خپل عمر باندې یادېږم الهوا یو خواهشاتو تابع داري خواهشاتو مهم دي رستو صاحب کې د هلکان ناست دي دادي ورته وایم خپله ځواني هضم کوي او خپل طاقتونه خراب نه کوي دسې وخت پسې را روان دی چې تاسو باندې به څه حالات راځي خپل طاقت هضم کوي نو پېږې به تاسو په خبرو باندې چا چې خپل طاقت هضم کو نو دی کامیاب روغ جوړ پاتې شو حفاظت یې وکړو قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم دې ښځو ته خودو سره ګورئ ما مکروه دي چې خفه غرضو ته وګورئ هېڅ شی نه دی هلته شیطان حرامي وایي دا ښکلې ده پاتې شي ښکلې ده څه شی دی دومره سوپان د غوړو وباسي او قرنی او د هیز وینی او کما تو کوای خلی نرازی د هیز وینی او دا یو بلیتی او او کنا اللہ دی منگو تاسو من دی رحمه خبل دختونه لحال خواهشاتو نقلار شی ورا کچوک نسوار اخلی اخلاسی دیشی تی نو نسوارو نم قلار شی او کنیش اخلاسی دیشی بیا رو مالک شانی گولای در زدی زدنگی دینی شد نو تا کلب دروازی سر خراب شی دیم در خورمان تخوازیم گولایی جا وقت دیر شی نو ایسیم ایسیم دوڑی خوری دانا گولی خوری زان لا وخی خوری حلالی طیبی زان لا کلی خوری ستاو سیادی نو سری سری بادشی زیی نم دالکان طول زیی نکونو شاگانی در طول و تک سپینی دی تو تک اگنکم خو داد جریان نخیر جریان در تیشی نجوری لارمی تو بونو بیا د پډاګا هم ګډا سره نو ګرونو به چې خزه وکي نو بس بیا به اوس دې چې کوي نو خزه یې زه وایي چې زه ورته تاثیر ته ځم نه وایي خزه راغله نه یې ځلان ته ما وایي ته ما وو إلا كخطبة هذه دي دي چيلي بشان دي ما أخذت سبيا من دنور سنو أما شهران دا سواركم چه من غير الشاقه كذانا قبلو نو كنو أكو بلده كي دار دينا بريده بلده وكنو بلده وكنو ما خوي زنه مزه کو خوخه مینه ما دې بیا غره کې دا کاو دا خپل مو په تن کې ګټان وځو ما غره څه پرځه کړه
کله به مې چې زما بره ډېری نه ده ډېری هغه قبرونه ډېر ساده دي دي تاسو مشران ځان د قبرونو خبرو کوي تاسو پسې د قرآن در پسې شي دوه به نه جنګوئ د یو شیطاني و بل ته هم نه رسوئ ښه دي ته یو کار ته نه څه یو کار ته طالب العلم ماته هغه ځای راغی ما ته وایي چې ما ته دعا وکړه زما ذهن کې څه نه ساري ما یو کم ته آو ما سترګې کته کوو ښځې به نه شي کې د دې سره دماغ او طاقت ختمېږي حافظه ختمېږي ختمېږي بالکل حافظې بېخ بنې ماشومان چې زنان ډاکټران جوړېږي او څه جوړېږي او په دې ځای کې څه نه کېږي نصره ده هسې نصران بوده نصران څېغه یې مصدر بود چالیس باب سرمیر ما د دې نصوره ګرانه ده اولنی بابا دا ربای سداسي مجرد شپږ بابا ما په پنځلس ورځو کې په محراب کې ما نصوره یاده کړوه هغه نور پسې بیا دا کې په قیاس باندې روانې وو لږ لږ زر دې کې فرق اوس زه دا قرآن نه شم یادولی او که یار یا کلک شي دکه دی کې څه شی ونغلي دل نه حافظه ور دې دی کې پهدي نو څه خزانه ده څه حافظه ده څه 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 دي نو د خپل ځان احتیاط وکوي او الله ته رجوع وکوي د یو بل قدر کوئ او هیڅ زیات بیا وروسته د بابا په قبر غړې راغړې په خاوره ورغښتې او کره ونه نغښتې هیڅ زیات او زما به هله قدر در شي چې مې په قبر تورۍ اوسپړې ګلونه بیا د مشر قدر هله سېله ورشي زه په دې شانګله کې سواد کې سوچ وکم څه مسایل زما مخې له راشي یو تن د تسلې زه نه ومم چې د دې مسلې تحقیق هغه ماته وکړي نشتې نو نشتې که نه نشتې او دا نعمت چې لاړ شي نو بېتلی نعمت چې لاړ شي بېتلی ابله رضی الله عنه دا کلک کړو دا مثاله به نه راتله نه وي خراب به وه کړپ شه بیا راولی دو پرون بیا راغم دغه ته مې وي د حاکم صاحب ته چې اشي نه خو بیا راولی دو زه اوس چېر وکړم هغه بیا وسو کو کو نعمت بېتلی دی تاسو په غاښونو باندې میخونه ماتوئ لیوانو نینې به بینې چې نینې پوسې به پې خوري د الله نعمت دی الله دا خو شکر دی چې الله دا مصنوعي هم ور وویسته خو چې هغه غټې غټې داړې دوه درې څلور پنځه پاتې بیا دلته دا نور ولګوئ فکس دا هم بیا الحمدلله نه راځي خوراک کېږي سړی نه پېژني ولې چې دا نخلې کنډاسه شوه نو بیا پچی شي کې څپېړه به ته ولګوي ها ما وی زه دا څپېړې نه شم لګولی خو دا کلهاش ما یله ټول العمل اوږدو اوږدو امیدونه اخرت هېرې اخرت زموږ نه هېر دی کفا بالموت واعظه مرګ لوی واعظ دی نبی علیه السلام فرمایي دا دنیا روانه ده حدیث مې ته په عربی ویل دی او اخرت ته پسې را روان دی او د دنیا او د اخرت د دواړو زامنې که ستاسو چار رسي نو د اخرت زامن شئ او د دنیا زامن کېږئ مو ځکه نن تاسو په داسې دار کې چې عمل کېږي او سبا به تاسو په اخرت کې هلته کې به عمل نه کېږي ہاں تو ماں پیو کہہ دو دعا ہوگا اللہ تو خیر کیا اللہ تو خیر کیا اللہ تو خیر کیا تمہوں گا دلوں نہ پاک کیا تمہوں گا دلوں نہ پاک کیا تمہوں گا دلوں نہ پاک کیا چی تمہوں گا دلوں نہ پاک شو چل لیتا خیم غفل بس اللہ پاک پخپل روان رہی خپل دلوں نہ پاک راز ہے پیمانی ہوائی او باسه د ژوند نو څه واسه
Mama Gandhi Nishti, Raman Dinishti, Runa Dinishti, Waziran Dinishti, Mashiran Dinishti, Islamabad ki jagar de de ki akhalak dinasti. Dota talewma. Akhalak nasi yopo yorat ke bal bal. Pata Jibril umarad nishi kawale, kasam pata. Pata Nabi alayhi salam umarad nishi kawale. Ya Allah ta mang maaf ka kana, ya Allah, mang hun nachara ho bewase ho. بل در من تمعلوم نده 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 تمن معاف کا اللہ اللہ تمن معاف کا اللہ راتون کی رمضان پتہ نہ لگی منگا معاف کا یا اللہ منگا معاف کا یا اللہ منگا معاف کا یا اللہ مل خستا ما حوال را کا یا اللہ رب عزت زمنگا اخلاق کی نم دماغ کی بجا خپل سرونو باندې تیل لگوی تیل تاسو له وسینه درځي Allah khubi tu mani dheer shewa hayat de Allah jannatul firdaus bu dunya akhirat ki var ki. Bu dunya ki de Allah had to var ki. Ghaad gailan maala ravdi kalpa kaal. Azim padir sar mani bedre ga aruma. Akkala ke skama hum. Khona mitte. Abil akkudu sarun mani te ladawai chuk usha na dhag di. Allah. Kadi din usha shi khudi la khada. Wale ki bhi pahide usha hi. Bheru jamana sahi khaa. سوال دا تب من سیدان خپل روډه خورای چیس کوي اکه څوک نه سوال اخلي نه سوال اخلي او څوک سیګرټس کوي نه خپل سیګرټس کوي او دا خپل دیوان ولته مخرب وای تر دې نه بیا قتل مقاتل جوړي مستا عبادت چي ده دا ذریعہ قتل مقاتل شو مونږ یې سپدې عبادت نه کول خنه دي یا الله معاف یا الله معاف یا الله معاف سنت خدا شکر دی کنا اذان وکړه څه وخت نه ورا سوال الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد